السلام علیکم ګران مینوالو په خیر راغلاست پښتو ټیټوز ټیم یوټیوب چینل ته. نن چې دا ډیره ښکلې ویډیو ده او ډیره ضروري ویډیو ده د فاست پرفیکټ ټنس په باره کې ده. ډیره مهم ویډیو ده او ان شاء الله په دا ویډیو کې تاسو مکمل فاست پرفیکټ ټنس زده کړئ. مکمل A to Z فاست پرفیکټ ټنس به تاسو زده کړئ. په دې ویډیو کې زه تاسو ته اوس تاسو شي زده کولای شئ. په دې ویډیو کې تاسو د ټنس ډیفینیشن زده کړئ، پاست کنټینیوس ټنسز به زده کړئ او د دې سره نیگیټیو سنټنسز به زده کړئ، پاست کنټینیوس انټروګیټیو سنټنسز زده کړئ او نیگیټیو انټروګیټیو سنټنسز په دا یو ویډیو کې ان شاء الله تاسو پوره زده کړئ. مکمل د ټنس ډیفینیشن او نیگیټیو انټروګیټیو ګډ سنټنسز به زده کړئ. خو زه تاسو ته ریکوست کوم چې تاسو دا چینل نه سبسکرایب کړئ، تاسو سبسکرایب دا غزمون چینل دی د څو کال سمس کار کو د ډیر وخت 2018 سنو پور نمبر باندې اوله پښتو ویډیو اپلوډ کړی ده. او که چیرته تاسو غواړئ موږ مدد وکړئ دا ویډیو داس لایک او سبسکرایب کړئ، دلته راسي کومنټ وکړئ، کله داس خلک چې کړی دي زه تاسو ته درکم لایکونه درکم سیسو درکم لایک به درکم سیسو او دلته راسي تاسو ول کې ناس سیسو چاره کوم ویډیو هغه تاسو دلته ولیکئ. اوس وراسته ویډیو و طرف ته دا غزموږ د چینل نوم دی پښتو ټیټوریالز ټیم. سیسو دا تاسو په یوټیوب کې سرچ کړئ. اوس په د ټنس په طرف ته راسو سیسو لو ټنس دا ټنس دی پاست پرفیکټ ټنس. د پاست پرفیکټ ټنس ډیفینیشن دا دی چې تاسو اوس وایم زه دا داس کوم رنگ ورکم یلو سیسو دا او یلو is the best past perfect tense. The past perfect tense definition دا دی this tense shows an activity that was completed before sorry دا خیلی دا تیس دا دایس که دلتا راسم بیا سیسو دا دی وستاشی بینی this tense shows an activity that was completed before another activity or times in the past. په پښتو معنا به درته دا زمانه هغه کار در څنګه څرګندوي کوم چې په تیر شوي وخت کې څخه مخکې شوی وي، د پخوا د وخت څخه مخکې شوی وي. سیسو د تیر شوي وخت څخه مخکې شوی وي. دا د هر کار لپاره کاري د تیر شوي وخت د کار د مخکې شوی وي، د تیر شوي کار څخه مخکې کوم کار شوی وي د هغه دپاره دا ټیسټ مالیږي. بیا به درته this test shows an activity that was completed before another times activity or times in the past. سیسو په دغه ایجابه ډیفینیشن کې چیر سر نه دی خلاص شوی. په دا ویډیو کې به دا اوس لایک تاسو وګورئ ان شاء الله به دې به پر سر خلاص وي. اول دا ور مستاسو وای دا ټنس نه دا پاست پرفیکټ ټنس د پښتو ټیټوریالز ټیم یوټیوب چینل د خوا څخه اول دا ور کوم جملې دي هغه دغه دي سیسو پوزټیو سنټنسز مثبتي جملې. سیسو په جمله کې تاسو اول چیز لیکي سبجیکټ مثبتي سبجیکټ دا دی سیسو لو هډ می دا دی ورب تر فارم دی بالکل تر فارم دا دی کمپلیمنت می دا دی سیسو په دې تاسو سره خلاصوي دا شی د مثبتي سبجیکټ لو په جمله کې اور پلس هډ وسملو هډ دا دی پلس تر فارم was write wrote written. سیسو write فرست فارم دی سوري wrote second فارم دی third فارم چې دی written. سیسو اور کمپلیمنت څه دی دا دی a letter before I came. دا ګرځ دی دا کمپلیمنت دی سیسو دا ګرځ. she had written a letter before I came. The full stop. She had written a letter before I came. وش تاسو وای وش په پښتو باندې زما راتګ څخه مخکې هغه خط لیکلی وو. She had written a letter before I came. زما راتګ څخه مخکې هغه معنا she خط لیکلی زما I came راتګ څخه مخکې before مخکې معنا before. سیسو دا زما آی معنا دلته براسم آی معنا زه راتګ came راتګ معنا came مخکې before هغه she سیسو
خط later سیسو اوس به یو بل سفر راوړم بیا پازیټیو بیا پازیټیو پنځه جملې زه تاسو د هر شي درته وایم پازیټیو سنټنسز بیا دویمه جمله د سیسو دا ده دلته ما تاسو لیکلي د پنځه جملې د تاسو د پازیټیو نیگیټیو انټروګیټیو سیسو مثبتي جملې سبجیکټ plus head plus terparum abdomen plus complement. They had gone to the pool when we arrived. They had gone to the pool when we arrived. دوی تالاب ته تللی وو کله چې موږ را ورسېدل. دې معنا دغه سیس د سیسو تالاب پول where is it this one دا تالاب تللی وو تر gone تللی وو gone کله چې کله چې مادم when سیسو موږ we دا رقم هر توری تاسو خپل رسیدلی وو they had gone to the pool when we arrived sorry سیسو they had gone to the pool when we arrived دوی تالاب ته تللي وو کله چې موږ را ورسېدل بل سبب راوړو د پازیټیو سنټنسز دی درېمه جمله ده the patient had died before the doctor came اوس په چابک درته وایم the patient had died before the doctor came. Died. The patient had died before the doctor came. The doctor د راتګ څخه مخکې مریض مړ شوی وو که چیرې دوه ورکړم صحیح چلیږي که چیرې تاسو دا په ځای وو دلته دوه ورکې ام وو راځي سیسو دا رقم زه به دا شل مارکر راواخلم د یلو The patient had died before the doctor came. د ډاکټر د راتګ څخه مخکې مریض مړ شوی وو د ډاکټر د راتلو څخه مخکې مریض مړ شوی ولو سیسو اوس به یو بل سفر راوړو دا د پازیټیو سنټنسز د څلورمه جمله ده سیسو we had finished the third param د سیسو دا د third param سیسو had subject complement دا ګرځي د complement دا دردا اسفور سیسو we had finished the work بیا به در سره we had finished the work when they came موږ کار ختم کړی وو کله چې دوی راغلل listen again we had finished the work when they came موږ کار ختم کړی وو کله چې دوی راغلل مطلب ته ګوره زما دوه ملګري روان یو مستا سره کار کو زه به بل ملګري ته وایم چې دوی خو ما د کړه پر راغوستي ولا کله چې دوی راغلل ما کار ختم کړی وو مطلب ګټه نه راورسېدل next page اوس په نو سلاید را لاکم پر دا غو سلیکټ کوم یلو پازیټیو سنټنسز د اخري جمله ما تاسو ته وایم چې پنځه جملې پازیټیو نیگیټیو ګرځي پنځه مثبت جملې سیسو سبجیکټ پلس تر پړه مبدا د جملې اصول دي سیسو he had slept when I came home دا تر پړم دي سیری ځکه چې تر پړم په دای past perfect tense کې تر پړم of the verb اسمانی سیسو اور head به د تر پړم څخه مخکې د head څخه مخکې به subject وي دا زموږ subject شو دا مې head شو دا مې تر پړم he had slept when I came home he had slept when I had came home
بیا به درته وایم he had slept when I came home. هغه ویده شوی و کله چې زه کور ته راغلم. he had slept when I came home. هغه ویده شوی و کله چې زه کور ته راغلم. مطلب تاته ما ویل چې مطلب تاته یو نفر وویل چې ته به پلانکي سړي ته د ټلیفون ورکړې صحیح شو که کور ته ولاړ پلانکي سړي ته ټلیفون ورکړه ته چې کور ته دی ویده سوی ول ته درته سهار وایې زه چې کور ته ولاړم هغه ویده سوی ولو. he had slept when I came home. هغه ویده شوی و کله چې زه کور ته راغلم. listen again next page. اوس دې نیگیټیو سنټنسز سولو صحیح سولو نیگیټیو دغه دی دلته ته وګورئ داسې دا دی نیگیټیو سنټنسز منفي جملې په اول سر کې به د دې د چی شوي اول به د سبجیکټ وي بالکل دغه رقم څنګه چې تیر شوي سنټنسز ولې بیا به بالکل هغه رقم سبجیکټ وي وي سوري هډ به وي د هډ سره ناټ وي دا تاسو په یاد ولرئ د هډ سره به چی شوي ناټ وي ځکه چې دا نیگیټیو اور اگین بالکل تھرڈ فارم په نیگیټیو کې هم بیا دویم وار بیا تھرڈ فارم اسمه په نیگیټیو کې څه تھرڈ فارم صحیح سو بالکل بیا به کمپلیمنٹ وي صحیح سو منفي جملې به وي. اوس په دلته راځم تاسو ته وایم I had not صحیح سو دا زموږ سبجیکټ سولو دا مې هډ سولو دا مې ناټ سولو نور هغه رقم جملې کله څنګه تیر شوي چې دي. اوس دلته زور ته وایم I had not finished the work when you came. I had not finished the work when you came. کله چې ته راغلې ما کار نه و ختم کړی. کله چې ته راغلې ما کار نه و ختم کړی. نوې پیج به راوړو. دا بیا نیگیټیو سنټنسز دي سیس منفي جملې دي دلته بیا د سره به سبجیکټ وي بس پلس هډ ناټ د هډ سره به خامخا ناټ سره وي او تھرډ فارم وي او کمپلیمنټ وي. بیا دویمه جمله ده دا پنځه جملې د هر یو د نیگیټیو ده د پوزټیو ده سیسو we had not watched TV before they came. we had not watched the TV before they came. د دوی د راتګ څخه مخکې موږ ټلویزیون نو لیدلی نو کتلی. we had not watched the TV before they came. we had not دلته تو ګورئ watched دا تاسو په یاد لرئ watch سره به تاسو دا ای ډي اسمالي بیا د تھرډ فارم کې صحیح سو we had not watched the TV before they came. د دوی د راتګ څخه مخکې موږ ټلویزیون نو لیدلی یا نو کتلی. نوې سبب راوړو دا چې دا د نیگیټیو سنټنس درېیمه جمله ده سبجیکټ وي پلس هډ به وي پلس هډ ناټ وي. they had not studied the book before the exam. they had not studied the book before the exam. دوی د امتحان شروع کېدو څخه مخکې د امتحان شروع کېدو څخه مخکې دوی کتاب نه و مطالعه کړی. they had not studied the book before the exam. دوی د امتحان شروع کېدو څخه مخکې کتاب نه و مطالعه کړی. صحیح سلو. اوس په یو نوی صفحه راوړو دا هغسې د څلورمه جمله د نیگیټیو سي she had not finished the work by time I arrived. she had not finished the work by time I arrived. هغې کار نو ختم کړی کله چې زه راورسېدم. تا یې خور ته د کار ویلي ولو تا خور ته کله ته مور ته وایي چې زه کله کور ته رالم زه کله چې راورسېدم دا دې کار نو ختم کړی. she had not finished the work by time I arrived. هغې کار نو ختم کړی کله چې زه راورسېدم.
اوس په نوې صفحه راوړو. سوري بخښنه غواړم، بالکل اخري د لا جمله ده، زموږ ستاسې د دغه لا جمله ده، دا د نیګیټیو سنټنسز لا جمله ده، د منفي جملو سیسو. He had not eaten the meal when we came. He had not eaten the meal when we came. هغوی ډوډۍ نه وه خوړلې کله چې موږ راغلو. He had not eaten the meal when we came. He had not eaten the meal when we came. هغه دلته هغه لیکلی څه دي؟ هغه ډوډۍ نه وه خوړلې کله چې موږ راغلو. He had not eaten the meal when we came. هغه ډوډۍ نه وه خوړلې کله چې موږ راغلو. نوې صفحه به خلاصه سي. اوس چې بیا دي هغه 5 جملې دي د انټروګیټیو سنټنسز. انټروګیټیو سنټنسز سوالیه جملې دې سبجیکټ وي. او زه بله به داسې وکړم که خدای کوله دا ویډیو په دغه ځای ودروم، دا ویډیو غټ شوه، په دویم پارټ کې به انشاءالله زه تاسو ته دا انټروګیټیو سنټنسز وایسیس وورو. که چېرې تاسو غواړئ چې زموږ مدد وکړئ نو تاسو دا ویډیو د دوستانو له واستوئ، ملګرو له واستوئ. دا زموږ دپاره موږ ته ډېر مدد کوي. زموږ به ویو زیات شي انشاءالله تعالی. موږ به داسې دا د نورې دا رقم ډېرې زیاتې ویډیوګانې اپلوډ کړو. اوس زه خپله ستړی شوم، زما د خیال د 12 منټسه ویډیو واوستله. که چېرې تاسو غواړئ زموږ مدد وکړئ نو تاسو زموږ چینل پښتو ټوټویلز ټیم دا زموږ چینل دی، دا خپل دوستانو له ورواستئ، په میسنجر کې په واتساپ کې ورواستوئ. بیا به زموږ دوستان ډېر شي، که دوستان ډېر زموږ ملګري ډېر شي موږ به ویډیو ډېر اپلوډ کوو. نو تاسو ریکویسټ کوم چې زموږ چینل ضرور د سره سبسکرایب کړئ، پر فیسبوک پر آی ډي یې شیر کړئ، په میسنجر کې هر شي کې خپل دوستان له ورواستوئ. او انشاءالله دغه کوم انټروګیټیو سنټنسز ولو، بل نیګیټیو انټروګیټیو سنټنسز به هم را اپلوډ کړم. شپږ جملې سوري 10 جملې نور پاتې، 10 جملې به انشاءالله پر روان ویډیو کې اپلوډ کړم. تاسو غواړئ که نه غواړئ نوې بله ویډیو جوړ کړم، که نه کوم جوړ په کمنټ کې ضرورت وي. د خدای په امان په مخه مسا په دعا کې یاد لرئ.